چرنګې ټول ښه یو انشاءالله چې ښه به یو دا وګورو 9 بجې دي موږ راغلل مېلمانه موږ مړۍ خوړلې ده که بېټه بد ته راغلل راوړې دي ورته کجورې اوس یې ورته پخوو زر زر پینډه دي مو خپلان خو مېلمانه دي نو اول مېلمستوب خبر کړو دا وګوره چرګه مې پیاز چې سره کړه اوس مې پسې وراچوړې ټماټر مالګه اوس دی پسې بندوم کوکر 3-4 منټه چې سیټه یې واخلي بیا به شیږدلی چرګه به بیا پخسلی دا وګورو ډکې کجور دې چې نیمې دي ډوکې نیمې دي نیم پوخته دې ولې ډوکې ډېر مزداره دی موږ هغه کړو والا کجور د شا نورې مځکې والا کجور مو ډېرې دي خو دورې چې ګیس نه چوکې نه سیرته شو کوی کوکر مې خلاص کړ چې داسې کښلي تڼۍ وړې دي تڼۍ ونې پېژندو مطلب چې ګلې دي شا دا مې وراچول مسالې ادرک لحسن وال ټکولي پیسټو لږ چې سرسله اوس دورو کښلې سله دا مې وراچولې اوبه داس نه آنن فانن پینډه تیاره مېلمنو ته دا یې زه اوس ورته جوړوم دا وګورو دا مې تیاره کړه ورته ښه زر سلطان پینډه سلطان پینډه نه مزدار ده سلطان پینډه مو چیرې خوړلې ده لکي مروت چې مشهوره موږ کور سره به ملاوېدله اوس په ډېر ټایم پسې نه مو ده خوړلې دا لاړل تور مرچ دا کجورې اصل چې مې ته ښکاره کولې دا کجورې د ویډیو دوره ډېره پینډې والا ضروري نه وه ما ویله چې ته ووایم چې انشاءالله ماشاءالله ابټاباد چې مو لکي مروت کجورې وخوړې خپلې اوکې چې جزاک الله الله حافظ final look